بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ درس کنټرول پنل کې کمپیوټر ایڈمنسٹریټ ټول کې کمپیوټر منیجمنت کې الګس درس پاتې شو. هغه پارټیشن دې موږ سره څنګه موږ کولای شو پارټیشن وکړو د کمپیوټر منیجمنت لارې. راځم ډیسک منیجمنت دلته تاسو وګورئ. موږ سره لږ ذرا سپیس خالی پاتې دی، کمپیوټر هارډ ډیسک خالی پاتې دی، غواړي نور ډرایوونه جوړ کړي. دې باندې رایټ کلک کړو، ان لوکیټډ مطلب دا چې دا تر اوسه چا نه دی یوز کړی، همداسې خالی دی. رایټ کلک کړئ، نیو ایلم ته لاړ شه، نیکسټ کلک کړه. سو جی بی جوړول غواړم، تم شل جی بی یو ډرایو جوړول غواړم، شل زره مې تولی کړو، صحیح شو. بیا مې نیکسټ کلک کړو، څه نمبر کې ډرایو ته نمبر ته انتخاب کړي، ماؤنٹ آپشن تو ہم دس کر کے روس تو ہم نیکسٹ کلک کا فارمیٹ کول غواڑے تو ہم نہ ڈو ناٹ فارمیٹ کا فارمیٹ کول غواڑے نور سیٹنگ ورتاو کہ داسو کم ورا کم فارمیٹ غواڑے فیٹ غواڑے اینٹی فیس غواڑے کم یو غواڑے کویک فارمیٹ غواڑے نہ تو تم ڈو ناٹ فارمیٹ انا فارمیٹ کم نیکسٹ او بیا فینش گور ہم سر بل ڈرائیو جوڑ شو صحیح شول تم سر ڈرائیو جوڑ شو بعد غواڑے دا فارمیٹ کی دا فارمیٹ تا او بیا ورتو چ کویک فارمیٹ اوکے کلک ان ڈرائیو فارمیٹ شی او یوز کول دو پارا با اماده شی گور ہم سر بل ڈرائیو جوڑ شو لاڈ سی چر تھا مائی کمپیوٹر تھا لاڈ سا مائی کمپیوٹر تھا ہلتا ہو کر اوبل ڈرائیو میں جوڑ سو ہے منگسرا ای ڈرائیو پن بنے لاگور منگسر جوڑ سو ہے دا بل کتا واڑے نور پارٹیشن ہوئے نور ڈرائیو جوڑ کے منگسرا خالی جائے ہمشتا رائٹ کلک کا بیال ترا جائے نیو ویلم تو چرا لے گور دا دے من رائٹ کلک کا نیو سیمپل ویلم تو چرا لے نیکسٹ کلک کا اور بیا اور تو سائز ورک مثلا شل جی بی نور غوڑم بکے صحیح شو نیکسٹ او کم نمبر تور کول غواړي کولای شي مختلف نمونه ورته ورکي او ماونت سره کار کوي غواړي دا تاسو کوم بل ډرایو سره یوځای کړئ او ډرایو نوم واخلي نیو فولډر اوکي وکړي کې نیکسټ هغه بل تاسو شي ماونت به یوځای شو تم جنہ نو ډرایو جوړوم نیکسټ او فارمټ کوم هم نه نیکسټ او فنش دا سګور بل ډرایو موږ سره جوړ شي څه مشکل پکې پیدا شي څنګه ولکه طریقه خو ما تاسو دا کار وکړو دا د پارټیشن جوړول طریقه صحیح شوه که بیرته تاسو دا غواړی ډیلیټ کړئ رایټ کلک کړئ ډیلیټ ڈی جی نه کولای شئ فارمیٹ کولای هم شئ زه راځم تم دا ډیلیټ کوم یس اوکے دا هم ڈیلیټ کوم یو ڈرایو ته جوړوم رایټ کلک نیو ایلم ته لاړم نیکسٹ نیکسٹ او نیکسٹ مې کلک کوو بیا مې ډو ناٹ فارمیٹ نیکسٹ او فنش یو ڈرایو مې دا جوړ کړو راغلم بیا مې رایټ کلک کوو ورته مې چې فارمیٹ کوم بیا لاړم فارمیٹ تا کویک فارمیٹ اوکے صحیح شوه تاسو ګورئ نوی ڈرایو مونږ جوړ کړو هغه مونږ سره فارمیٹ هم شو صحیح شپا دا مونگ سر پارٹیشن کول اور پسی مونگ سر بل آپشن کنٹرول پنل کے مونگ سر دے ایکشن سینٹر ایکشن سینٹر دا بیرک تا سو گورے دیتا ایکشن سینٹر ویل کی نشانہ دا ایکشن سینٹر دا دا سکار کی کل چیستا سو کنٹرول پنل کمپیوٹر کے انتی ویروس اپ ڈیٹ نو سی اپ ڈیٹ تا ضرورت لری یا مثلا استا سو فائر وال آف یا آن وی صحیح ده یا ستاسو کمپیوټر کې ونډوز اپډیټ نه نو دلته تاسو ته میسج راکړي چې ستاسو کمپیوټر کې دغه مشکلات شته دي دا کار ډیر ضروری ده تاسو وکړئ دلته ما ته کراس ہونے علامه راځي لکه زه سم چرته سم دلته راسم فایر وال آن کوم یا اف کوم به کې فایر وال ونډوز فایر وال دلته راړم او دې دلاله مټرن آن اور اف دا فایر وال مې اف کو دا مې اف کو اپ اوکے کلک کړئ دلته تاسو وګورئ دا فائر وال موږ سره آف دی که نه بیک ته لاړم خو خیر چې تاسو کمپیوټر خپل ریسٹارټ کړئ نو دلته به ما سره زر په علامه راځي بند چېر ستاسو فائر وال اوس څه دی آف دی نو د دې سیټنګ تاسو کول غواړئ راځي اکشن سینټر ته اکشن سینټر ته چې تاسو راغلی اوس ګوره موږ ته وایي سیکیورټي په باره کې تاسو یوزر اکاؤنٹ کنٹرول پنل دا آف دی پک ما ته وایي صحیح شوه نیٹورک ایکسس پروٹیکشن دا چې دیم آف دی پکې موږ سره مینټیننس کې تاسو وګورئ ما ته وایي چې یاره ستا کمپیوټر کې تاسو وګوره بیک اپ هم تر اوسه نه دی سیټ شوی پکې او چیک فور اپډیټ اپډیټ هم دا اکشن هم نیډیډ دی نو اکشن نیډیډ دا ضرورت نشته اپډیټ ته او ٹربل شوٹنگ دا هم ضرورت نشته پکې دې ته ویل کېږي چې شی څه ورته وایي مړه اکشن سینټر سیټ لکه دا اکشن سینټر دی ته ویل کېږي چې کله تاسو کمپیوټر کې څه ضرورت دي که نه هغه تاسو دلته یو میسج راکوي چې یار دا دا شیان ضروری دي ستاسو کمپیوټر لپاره صحیح شوه دا سیټنګ خو تاسو غواړئ چې دا آپشن آپشن نور ته ونښي دلته چې راغلی چینج څه شو اکشن سینټر ته چې راغلی دی کې صحیح شوه ورته لیکلي چینج اکشن سینټر سیټنګ صحیح شوه دا تاسو کولی شئ تاسو چې یاره اپډیټ ما ته مخې اپډیټ میسج یوزر کنټرول پنل میسج ما ته مخې
ونڈوز بیک اپ دا ٹربل شوٹنگ دا یو ماته مخه اوکی کلیک نو بیا تاسو ته هغه څه ضروری می آلته که تاسو ضرورت می کمپیوټر کې ورته لکه ونڈوز اپډیټ هم نه تاسو دلته میسج نه راکئ که غواړئ دا بیرته آن شي دلته چې راړلې چینس دلته دا ټول کلیک اوکی کلیک نو چې کله ضرورت وي نو تاته وایي چې رستا کمپیوټر کې دې شیان ته ضرورت دی اول دلسه کراس علامه ستا هغه باندې راځي نو اوس ګوره لیکلې نو کرنٹ ای سی یو ڈیڈکٹ اوس ته مشکل نشته څه خبره تر اوسه پورې نه راغلې خبر پوه شوې دا مونږ سره څه ایکشن سینټر او د هغه سیټنګ کول پلوس هغه نه مونږ سره بیک اپ دی غواړئ تاسو خپل کمپیوټر ډیټا بیک اپ کړئ یا خپل سیستم ریسټور کړئ بیک اپ کول غواړئ دیزی نه بیک اپ کوم زه تا دیزی نه تاسو بیک اپ کولای شئ او که چیرې تاسو غواړئ خپل کمپیوټر ریسټور کړئ دلته براشي ریکور سیستم ان سیټنګ ریکور سیسټم سیټنګ ان یور کمپیوټر دلته چراغ لی باندې بکلیک وکړئ او دلته بس کې اوپن سیستم ریکوری ریسٹور باندې بکلیک نو دا ریسٹور خلک څه لپاره استعمال دی لپاره استعمال چې ستا کمپیوټر کې مثلا څه چینجز نوی راوستي ته غواړي چې دا لمنځه وي مثلا یو پروګرام د نوی انسټال کړی سنور تغیرات غړي دا خبر ریسٹور کوي خپل پریویس ټایم د ایرلی ټایم ته صحیح شو نو تاسو دا ریسٹور کولای شئ دیزینه نو چې ځکه دا ریسٹور کوم نه چې دا ریسٹور کوم نو کمپیوټر ریسټارټ کیږي هغه نه بعد ریسٹور نه نو هیڅ ضرورت نشته چې ریسٹور شي صحیح شو نو بیا ترازم بیک میکلیکو ورپسې موږ سره کلر منیجمنت کم کلرونه کم پروفایل چې ستا خپل کمپیوټر کې سټ شوي هغه دته اوس ما سره پروفایل سویټ به دس ډیوایس تر اوسه نشته دي صحیح شوه او که تاسو غواړئ ستا کمپیوټر کې کوم پروفایلس اټ شوي دا پروفایل د تخې دا کورئ دا اور جی بی پروفایل دی دا بل پروفایل موږ سره ټول دا اټ شوي دي پکې صحیح شوه او اندیزي کې موږ سره تاسو ته پروفایل ښایي ستا کمپیوټر کې کوم اټ شوي نو اوس موږ سره فلحال اټ شوي نه دي ڈیٹ اینڈ ٹائم د کچیر تاسو غواړئ خپل د کمپیوټر ڈیٹ اینڈ ٹائم چینج کړئ یا سیټ کړئ اوس وګورئ موږ سره ماته وایي چې ستا کمپیوټر کې پنځو نه څلور دقیقې تیرې دي صحیح شوه دا ټایم ستا کمپیوټر کې غواړئ دا ټایم چینج کړئ دا خو د کم زی ټایم دی راځه هلته ګوره زه ورته چیرې ټایم خو څلور پنځو نه پنځه نه شپږ دقیقې تیرې دي یا تاریخ ته وایي چیرې د کم 2010 جنوري ښه فیبروري مارچ جنوري فیبروري مارچ اپریل مے میاشت نه ده څه شو مے میاشتې زه ورته وایم چې د مے میاشتې څویم تاریخ دی جنوري فبروري مارچ اپریل مے ښه جون میاشت ده د جون میاشت زه ورته وایم چې یاره نن دی کم تاریخ وویشتم تاریخ دی صحیح شوه وویشتم تاریخ ته ټایم دا دی اوکې کلیک کړه نو اوس دا ټایم ګور دلته چینج شو او بل ما ته وایي چې دا ټایم چې تاسو سیټ کړه دا د کم زی ټایم دی چینج ټایم زون ته لاړ شه دلته ګوره دا چا غلط ټایم انتخاب زه ورته وایم چې دا د کابل ټایم دی ځکه اوس مونږ کابل کې اوسو دا ټایم چې ما تاسو ته سلیکټ کړو دا د کابل ټایم دی راځم څه شو کابل دا دی اوکې کلیک کړه پکې اپلای اوس ګوره دا ټایم چینج شو مخکې د چا سیټنګ غلط کړی ہوتا نو زه راځم اوس بیرته چینج ډیټ ان ټایم سیټنګ ته ځم دا ورته وایم چې یاره کابل کې مونږ سره څو بجې دي کابل کې مونږ سره تقریبا د پنځو نه څو دقیقې تیرې دي پنځو نه تقریبا اته دقیقې تیرې دي اووه دقیقې تیرې دي صحیح شوه اوکې کلیک کړه دا تا د کابل ټایم څه کو سیټ کړو پکې ډیټا هم اټومیټک خپله سیټ شوه دی صحیح شوه نو دا مطلب دی چې تاسو کولی شئ خپل هغه زون انتخاب کړئ زون مطلب تاسو کوم ځای کې اوسیږئ اول د څو بجې دي تاسو دی انتخاب ولی شئ دا سیټنګ تاسو وکړو اوس یو بل کس نه پوښتنه کوي چې وروره کابل کې خدا ستا ټایم دی صحیح ده لندن کې به څو بجې دا معلومه ول غواړي یا پاکستان کې به څو بجې چینج ټایم زون ته چلاړې دلته بس کتاب لندن ورته انتخاب کړئ لندن چې ورته انتخاب کو مثلا دا لندن شو بیا اوکې کلیک کړه ماته چې ورور لندن کې یو ونی مباجله تقریبا غواړي بیرته پاکستان کې څو بجې پاکستان ګوري راځه دلته کابل نه لاندې ګوري لیکلي پاک اسلام آباد کراچی اوکې کلیک کړه اسلام آباد کې ماته وایي تقریبا پنځه نیمې بجې دي شل کم شپږ بجې دي صحیح شوه ځکه پاکستان نیم ساعت افغانستان نه مخکې دی نو اوس تاسو دا قتل غواړئ یا څوک ته وایي چې پاکستان او افغانستان کې څومره فرق نه دلته چې ته راغلې ګوره ته به ورته وښیې چې یاره چې کله کابل کې څلور نیم بجې نو پاکستان کې به څو بجې پنځه بجې به څومره فرق شو نیم ساعت پاکستان او افغانستان منځ کې فرق نو زه دلته راځم بیرته دا څه کوم کابل اخلم اوکې کلیک کړئ او دا ګوره کابل ټایم به موږ سټ شي بل اډیشنل کلاک څه کار کوي اډیشنل کلاک مثلا ته تا ته هم د کابل ټایم پکار دی هم لندن ټایم پکار دی هم اسلام آباد ټول ځان سره الټایټ کول غواړي ته اوس موږ ته یو ټایم ښیي دغه کابل دی زه ورته وایم چې یاره شو دس کلاک ما ته څه چلو کا د اسلام آباد کلاک هم وښیه څه نوم ورته ورکوې زه ورته وایم چې پاکستان کلاک دا مې نوم ورته ورکوه بل کلاک هم غواړم چې کوم ځای کلاک غواړي زه ورته وایم چې یاره لندن دی ما سره امیډ شي څه نوم ورته ورکوې ورته وایم لندن کلاک نوم ورته ورکوه دا مې ورته ورکوه صحیح شوه اپلای کلیک کړه اوکې اوس دلته چې تاسو کله نږدې شي د نوټیفیکیشن ریا ته یو ماته لوکل ټایم ښیي شي د محلي خپل ځي یو پاکستان کلاک دی یو لندن چې پاکستان کې دونو بجې دي لندن
کابل کې 2 بجې دی او لندن کې 2 بجې دی خبره پوه شي دا مو سره 6 ډیټن ټایم وبګي او پسې اخري اپشن مونږ سره انټرنیټ ټایم دی غواړی تاسو د لندن یا پاکستان د ټایمونو تاسو انټرنیټ نه اپډیټ کړئ هلته راځي اپډیټ نه باندې کلک کیږي نو سب شي دا ټایم مونږ د اټومیټیکلی د انټرنیټ نه اپډیټ شي دا مونږ سره بل اپشن ډیټن ټایم